هیڅ پوهېږم نه، صرف بس دا یو خبره یو انځورګر مې په دماغ کې فنپاره جوړوي او یو نجار مې په ترخه باندې فکر تراشي. پیژنګلي مې د سپېڅلې عقیدې سره کوي، هغسې بیا مې احتیاج کې د یو پاکې جذبې او را په زړه کې یو کیسه د مور د ستړي ژوندون ښه مې یادېږي. هغه ورځ زما نه هېرېږي چې د سړک په غاړه مور به مې خیرات غوښتلو او زه بیا سم د ځان سره په لوپټه وده کړم. دواړه لاسونه به یې پورته کړه، د خدای په نامه لږ څه خو راکوئ چې بچی راته د لوږې نه مري، او په بدل کې به هر چا له جنتونه غوښته. ویل به یې خدای دې د دې ټول جهان بادشاه کروره الله دې تاله بدلونه یو په سله درکړي. په ما راټیټه به شوه، ښکل به یې کړم په دواړه مخه، زما د مخ نه به یې زر زر خولې وچکړلې، په لوپټه باندې بیا هم رانه مچانو شړل. خو نظامه پولیسان هم فقیرانو پسې سم ګرځېده. زه یو ورځ د خپلې مور په غېږ کې غرق ولومه چې یو پولیس والا مې مور د ویښتو ونیوله او په شنه لخته یې بې درېغه ګزارونه ورکړه. سمه یو لخته زما ملا پورې رالې وشوله، د خوبه پاڅېدم، ما ورانې ورانې کړکې وکړې، مور مې راجوخ کړمه سینې ته شوه په ما راماته. ما مې د مور په ترخ کې سر ورکړو، د ډېرې یرې دواړه لاسونه مې د مور نه راچاپېره کړل. د مور د سترګو نه به اوښکې زما خولې ته راتلې، زما وښکو باندې به راوبهېدې او یخې به شوې. زه وېرېدمه، رېږدېدمه هم د مور زبېرګونه چې به یې در لختې هر ګزار سره د خولې نه وتو. بیا هر شپه به یې خپل ځان له ټکورونه ورکول شوی به، بیا هر شپه به یې خپل ځان له ټکورونه ورکول. په دغه حال کې به یې هم زما ډېر خیال ساتلو، که ما میتیازې به هر څنګ ورته جولی کې وکړې، هېڅ په یو حال کې د غېږې غورځولی نه یم. په کومه شپه به چې زه ګرمې تبې ونیومه، هغې به سمه د ازغو په سکو شپه تېره کړه. بلا مو دې وشوي، قاسمه بلا مو دې وشوي چې مور زما نه هېرېږي، هغه زبېرګي هغه ټکور زما نه هېرېږي. بس د یو ورک احساس مینت پې لا غوږونو کې دی، هم مې د لختې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی. زه چې دا نن هم پولیس ووینم نو ویرېږم. زراره هم مې د لختې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی، زه چې دا نن هم پولیس ووینم نو ویرېږم. زر خپلې مور پسې اوتر نظر وګرځوم، هغسې بیا زه د قربان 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 نارې واورمه، او د فقیرې مور احساس مې غېږ کې کلک ونیسي، او ما به سر ته یو اواز وکړي، د خدای په نامه، د خدای په نامه لږ څه خو راکئ چې بچی راته د لوږې نه مري. یو ځل خو راته وګوره، د بیا څه پته نه لګي، سترګې دې راواړو، د سبا څه پته نه لګي، او زه به دې نازونه اداګانې خیر دی یو سمه، څوک دې څه پروا کي، د بل چا څه پته نه لګي. نظم دی چې دا جهان چې پیدا شوی چا یو لوی حکمت جوړ کړی، دا مارغان د څه نه جوړ شو، حیوانان د څه نه جوړ شو، چا دا ځمکې جوړې کړي، چا دا خاورې خورې کړي، مخلوقات چې تیار شوي، دا ذرات څنګه را جوړ شوي، دا اسمان د کومه راغی، دا باران د کومه راغی، دا یو سوال مې دی په زړه کې، لوی جنجال مې دی په زړه کې. هم انسان یو معجزه ده، ښه ده کرشمه د اندامونو مجموعه ده، خو په ځان کې مسله ده. ښه ده دا منمه، دغه هر څه قبلومه چې د خدای ډېر لوی طاقت دی، لاس کې واړه سلطنت دی، خو چې زه یې را پیدا کړم ځان ته یې هسې وارخطا کړم. زه پوره یم که نیمګړی اندامونه یې جوړ کړی چې غوږونه یې راله راکړه یا لاسونه یې راله راکړه، دا خو بیل دي نومونه، چرته خپې چرته لاسونه. نو بیا زه څه شوم او څه یم، زه یم غوښه که اوبه یم، زه اندام یادېږم، زه به کله پوره کېږم چې زه مړ شم بیا به څه وي، نظامه دغه هر څه به زاړه وي، پس د مرګه جهان شته دی، داسې بل یو اسمان شته دی، هلته دغسې ژوندون دی، داسې زړه چاودون دی لکه دلته یې راکړی ژوند دی هسې راتپلی. دا زما خوښه خو نه شوه، دا زما رضا پسه شوه چې زه پیدا کولم یا یې زه فنا کولم.
نو دا په ما کې دا بل څوک دی چې د ځانه راته خوږ دی، دا مې روح که دا مې ځان دی، زه په ده کې بندیوان یم که دی ما کې بندیوان دی. په خپل ځان کې یم اوتر، د خپل ځان سره په شر، بدې ولم په تقدیر څه په ځان څه په ضمیر. نو په دنیا دې کړم پیدا کړم دې چاته ورپشا، په خو بدو یې رئیسار کم د عمل ذموار کم، خپله خېټه مې دوزخ شو، دا جهان راته برزخ شو. حسابونه به ورکوم زه به هر څه تسلیمومه، د احبابو په تړون کې، د رشتو په چاودون کې، د ماتم ساز به غږېږي، دغه هر څه به غونډېږي. کائنات ولې پیدا شوه، ولې بیا فنا شو؟ نو دا د څو ورځو ژوندون څه بې ځایه زړه چودون. د بصر پروردګاره، د جهان رازداره، د نبی په سفارش تا ته کومه گزارش، بس معصوم مې له ګناه کا، ماشومتوب راله بیا راکا، راته راکا عفه خدایه، را نصیب که نفع خدایه.